السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ دا وخ روان یو الهم ابشار ته امید لرو چې دا ویډیو بس تاسو خو خشي زما زما خو مرګری راکښه سلامونه څنګه لرونو بیگانو خیر دی ټیک ټاک خیرونه دی عراق که خیر یو ځل بیا د مسافرای په لور روانګی مو ده او سب پزړم سار مان دی یاره زړه مې نه کیږي چې لاړ شم خو مجبوری ده مسو کم رونو بایگان چل تری دا وخو ویڈیو بگوری نو سا میسیج ور کول غواړي نو بس خدا دا چل تیو گٹی او دلتا دا نسلین دیر رو شروع کیو پا خپل کلی نو خواه خبر خپل روزگار شروع خپل روزگاری سولو کی کاروباری وزور روانی ما خپایم او دا کم زید جمونگ روانی لارسی دل نیو خپل منزل تا نو دلاره بارک استا سخیال له دې کم چې دا دلکش نظاری دې بارکی دې غرونو بارکی شي نو ماشاءالله لارې خو خخ کولې دی او په پیله ځل ورته روان یم غونیا طرف ته مخ کې تلیم ډېر وړو کوالی باندې نو اوس چې روان یو دا په لګورو چې اوس نن سبا سالات دې مخ کې وځو نو ډېر مزه کوي صحیح او باقي ګورو روانګي کو روانګي کو د خیر سره مخ کې بګورو زن سره راځي پوزیشن څه دی پوزیشن ښه دی ماشاءالله ډېر خپل موسم د زګي باره کې څه خیال لري ده ماشاءالله ډېر مزدار لار ده او ډېر ماشاءالله دغه په پیله ځل رالم او ښه ده تاسو دا نظارې کتې شې دا چپ چاپېره نظارې دي نختر دي او مزدار سړک دی خپه به دی یم چې ورځې لږې پاتې دي ښه شپاړس پنځلس ورځې به پاتې د خیر سره او ماشاءالله تاسو پاتې تاسو ګرځې پکې مونږ به نه لاړ بیا زمونږ چرته بیا مرګري چرته چې د ګرځېدو مرګري نه ماشاءالله یو بهترین لوک ورکوي دا ځای د دې خپله ښکلا ده او مخکې هم ستاسو سره ویډیو شریک کوو Thank you.
چوټي می ختمه ده اخر نه ورځی دي اسینه چې چرته خوګ نشم نو الله پاک به په خیر خیریت سره ورسی او ټول مسافر دی الله پاک خاد آباد او خوشحال لري سلام چې مران دي سلام دي کې اس پته نه لګي زما وروره مخکې ویډیو هم ساس سره شیر کو درا خطو چې الله پاک دونه توفیق او وس راکو کنه چې کوزی کوز مو کی نو را خطل ان شاء الله آسان دي ماشاءالله ډیر خولي پړوي دي او ډیر خولي تنظیم دی راتلو او راتلو ان سرم پیکر دی چې ځان څنګه کنټرول کو نو مزه او خپل بیلنس وکړو.